غورځېږي خو د ژوند د بقا راز په دې کې پټ دی انځور د پښتون تت خو پرواز په دې کې پټ دی او ته لږ مننه سر غورځېږي خو د ژوند د بقا راز په دې کې پټ دی انځور د پښتون تت خو پرواز په دې کې پټ دی او ته لږ هڅه وکړه نو ماحول به سندریز شي ته لږ هڅه وکړه نو ماحول به سندریز شي که غیږ تکړې رباب نو یو اواز په دې کې پټ دی مننه لږ هڅه وکړه نو ماحول به سندریز شي که غیږ تکړې رباب نو یو اواز په دې کې پټ دی د بل غزل څو شعرونه دي طالب صاحب تاسو ته ډالې چې که عمل ځینې کتاب ته کډه یو سي که عمل ځینې کتاب ته کډه یو سي نو غیرت ځکه دریاب ته کډه یو سي مننه او دې پاټک باندې ولاړ خلک یادوما دې پاټک باندې ولاړ خلک یادوما دغه خلک د پنجاب ته کډه یو سي دې پاټک باندې ولاړ خلک یادوما دغه خلک د پنجاب ته کډه یو سي مننه او چې پسنګ کې د آشنا کله تیریږم چې پسنګ کې د آشنا کله تیریږم لکه روح چې می ګلاب ته کډه یو سي او مننه هر شپه دې په خایس کې داسې ورکشم هر شپه دې په خایس کې داسې ورکشم لکه فکر چې مهتاب ته کډه یو سي مننه او د سکون ساګانې کله اخستی شي د سکون ساګانې کله اخستی شي هاغه روح چې اجتناب ته کډه یو سي مننه او صدر صاحب شعر دی چې د کامونو تقدیرونه پرې بدلیږي زما کام د انقلاب ته کډه یو سي د کامونو تقدیرونه پرې بدلیږي زما کام د انقلاب ته کډه یو سي او محبت ته په اسمان باندې اوسېږي محبت ته په اسمان باندې اوسېږي نفرتونه د تراب ته کډه یو سي مننه او چې دا خلق د غفلت په خوب ودوي عظیم صاحب چې دا خلق د غفلت په خوب ودوي رحمتونه به عذاب ته کډه یو سي او مقصد چې په خوې خصلت سو کلی وی نوازا چې په خوې خصلت سو کلی وی نوازا زما زړه خانه خراب ته کډه یو سي تاسو توجه ډیره مننه چې په خوې خصلت سو کلی وی نوازا زما زړه خانه خراب ته کډه یو سي ډیره مننه